د روسیې د اورتودوکس کلیسا مشر چې د روسیې د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین نږدې متحد دی، د یکشنبې په ورځ په پاریس کې د ایفل برج ته څیرمه یوه نوې کلیسا افتتاح کړه. منتقدین دې ته په اروپا کې د پوتین د جنجالي نفوس د نښې په توګه ګوري، او څېړونکي وایي که یو ملت پال کاندید د فرانسې نوی جمهور رئیس شي، کیدای شي روسیه هلته نفوذ پیدا کړي. دا پټه خبره نه ده چې د روسیې یو بانک په فرانسې کې د یو ډېر خیاړخي ملي جبهې مشرې میرین لپن ته 28 میلیونه یورو پور ورکړی دی. په څو میاشتو کې به په فرانسې کې ټاکنې ترسره کیږي. ډېر څېړونکي وړاندوینه کوي چې هغه به ټاکنې وګټي. که هغې د فرانسې ټاکنې وګټلې، نو زه وړاندوینه کوم چې اروپایي اتحادیه به ختمه شي. میرمن لپن ویلي وو چې درې واړه، هغه د امریکا منتخب ولسمشر ډونالډ ټرمپ او د روسیې ولسمشر پوتین، په ګډه د هغې په وینا د نړۍ د سولې لپاره ښه دي. السوف امریکا غږ ته ویلي په امریکا کې د ټرمپ د بریا ټکان اروپا وخوځوله، او په پایله کې ملتپاله ګوندونه او سوسیالیستي خوځښتونه غښتلي شول. د السوف په وینا روسیا دواړو غاړو کې د رادیکالو ګوندونو ملاتړ کوي. یو احساس شته چې روسیا ملاتړ کوي، او کرملین هم د کین اړخو او ښي اړخو سیاستوالو ملاتړ کوي، خو اکثر هغه سیاستوال دي چې د اروپایي اتحادیې منتقدین دي. هغه چې غواړي د اروپایي اتحادیې نه ووځي، او هغه سیاستوال چې د روسیې نه د بندیزونو د لرې کولو پلوي دي. څېړونکي وایي مسکو به د خپل مالي او نظریاتي نفوذ نه په استفادې سره د ناټو د تالوالې د کمزوري کولو هڅه وکړي، او ډېر غړي به د دې ائتلاف پرېښودو ته وهڅوي. د څېړونکو په وینا امریکا باید د خپلو اروپایي متحدینو ملاتړ وکړي. بلخوا د ناټو عمومي منشي ینس ستولتنبرګ نن سه شنبې په بروکسل کې د امریکا او روسیې ترمنځ له هغه وروسته د لهجې د نرموالي هرکلی وکړ چې د روسیې جمهور رئیس د دواړو هیوادونو ترمنځ د همکاریو د زیاتوالي په اړوند لیوالتیا وښودله. زه د نرمې لهجې هرکلی کوم، ځکه چې ټکي اهمیت لري، او د کلکې لهجې کموالی د ښو خبرو اترو لپاره لومړی ګام دی. په ورته وخت کې چې لفظونه مهم دي، تر هغه هم عمل مهم دی. خو ستولتنبرګ د روسیې او ناټو ترمنځ دوه اړخیزو اړیکو د جاري ساتلو هیله څرګنده کړه. موږ باور لرو چې کله اړیکې ډېرې خرابې شي، د خبرو اترو اهمیت ډېر زیات وي. د نوې سړې جګړې د مخنیوي لپاره خبرې اترې مهمې دي. موږ د روسیې سره دښمني نه لرو. موږ له روسیې سره د لا ډېرو رغندو اړیکو د غوښتنې دوام غواړو. څېړونکي وایي حتی که چیرې د امریکا او روسیې اړیکې د ډونالډ ټرمپ تر مشرۍ لاندې تودې هم شي، دوی به هیڅکله هغه جوړجاړي ته ونه رسیږي چې د ریګن او ګورباچوف په وخت کې درې لسیزې وړاندې دوی رسیدلي وو. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنګټن.